بسم الله الرحمن الرحیم. قدر من لیدونکو السلام علیکم. الله تعالی دې وکړي چې نن ورځ مو په خیر سره پیل کړي وي. تاسې تېر یک شنبه د صدای شما یا ستاسې غږ خپرونې ته اړیکې نیولې وې. ځینې موضوعات مو له موږ سره شریک کړي او موږ هم اړوند مسؤلینو سره شریک کړه. نو اړوند مسؤلینو هم انشاءالله ورته رسیدګي کړې او رسیدګي ورته کوي. موږ ته اړوند چارواکو د یکشن پر اساس موږ سره اړیکې نیولې او موږ ته هم ویلې دغه ستونزو ته به رسیدګي. قدرمن لیدونکو نن اړیکه نه اخلو، ټلیفوني تماس نن نه لرو. نن به صرف میلمانه یا مسؤلین تاسو ته تاسې کومې پوښتنې له موږ لرودلې هغو ته به ځواب وایي. تاسې هر یک شنبې کوئ سئ مستقیم اړیکه ونیسئ او موږ به تاسې پوښتنې له اړوند مسؤلینو سره شریکو تر څو د حل لارې ورته پیدا سي. او ځینې اوریدونکي یا لیدونکي چې کله موږ سره اړیکه نیسي موږ وروسته له خپرونې ورته زنګ وایي، د دوی ټلیفونونه کار نه کوي یا بند دي. نو تاسو نه هیله کوو کومه خبره چې له موږ سره شریکوئ هغه خو رښتیا وي او بل موثق وي اطلاع مو، او بل دغه شکایت چې له موږ سره ثبتوئ موږ بیرته تاسو ته تماس نیسو له خپرونې نه وروسته. نو تاسو ځینې ټلیفونونه بند راځي، کوښښ وکړئ چې موږ سره له هغه نمبر نه چې اړیکه نیسئ یا تماس نیسئ نو هغه نمبر له موږ سره ثبت کیږي. تاسو هغه نمبر روښانه وساتئ تر څو موږ بیا تاسو سره اړیکه ونیسو. قدرمن میلمانه را سره په خپرونه کې دي مولوی صاحب بشیر احمد مجاهد دی ولسم یوزې عامر، او مولوی صاحب عبدالرحیم اجمل د لسم یوزې عامر صاحب موږ سره په خپرونه کې دوی ته به خیر اغلاس وایم. ستړی مس مولوی صاحب، ورځ دې بخیر. بخیر راغلی. خیر وې. زه هم تاسو ته او تاسو ټولو کارکوونکو ته او هم دا رقم لیدونکو ته نیکې هیلې او احترامات سلامونه تقدیموم. تاسو هم ستړي مسئ. ډېره مننه. ښه راغلاست مولوی صاحب، ورځ مو په خیر. ورځ مو په خیر. الله مو خیر. موږ هم تاسې او ټولو محترمو لیدونکو اورېدونکو او ستاسو ټول برسونو ته سلامونه احترامات تقدیموم. ډېره مننه. ښه راغلاست مولوی صاحب. را به سو اولې پوښتنې ته ځینې هیوادوال د ولسمې وزیر له سیمې نه هم اړیکې نیولې ولې د یکشنبې په ورځ موږ د خلکو پوښتنې اخلو او هغه شکایتونه له ځانه سره اخلو چې کوم د کومې موضوع په سیمه کې چې دوی ته ستونزې پېښې شوي نو دوی موږ سره شریکوي. موږ یې له تاسې یا اړوند مسؤلینو سره شریکو. بیا هم درته ښه راغلاست وایم که په پیل کې وایو په ولسمه وزه کې څومره خلک ډاډمن امنیت احساسوي؟ محترمه، الحمدلله په ولسم اوزه کې اگر کده زه ووایم چې د ولسمې اوزې داسې امنیت ته د مخکې د دې نه چې عمارت اسلامي راسي داسې ګواښمن و او خلک هم هغه سیمې ته داسې د شک په سترګه ګوري. خو موږ د ولسمې اوزې د خلکو نه ډېر خوښمن یو، خوشحاله یو، هم چنان خلک هم د موږ ناراضي دي. مو چې کوم وخت هلته تېروو دا د تقریبا یولس میاشتې ما کېږي زه هلته مسؤول په حیث باندې یم. نو کومې اوازې او انګازې چې موږ په سابقه حکومت کې اورېدلې هغه شی نشته. ډېر یو ښه خلک دي د هغه منطقې او ډېر امن خوښه خلک دي. امن خوښوي، موږ سره په امنیت کې ډېره همکاري کوي او انشاءالله دغسې یو پېښې نه لرو چې هغه د امنیت په باره کې یا د تشویش وړ وي. ډېره مننه مولوی صاحب. تاسو ویل لسمې وزې په سیمه کې څنګه د امنیت ډاډمن د خلکو ته رسیدګي وخت په وخت کېږي خلکو شکایتونو ته؟ الحمدلله زمونږ د لسمې حوزې مربوط ساحه کې خو تر تروسه پورې داسې کومه پېښه نه ده شوې چې داسې غټه پېښه وي. دغه وړه جزوي شیان دي الحمدلله موږ هغه ټولو ته رسیدګي کړې ده او دا ټوله البته د ملت په همکارۍ باندې، د دوی په همکارۍ باندې او په وخت باندې رسیدګي دي. موږ د مجاهدینو له طرفه الحمدلله اوس داسې هېڅ کوم مشکل نشته. انشاءالله چې خلکو ته کوم ګواښ وي او شی وي. ډېره مننه مولوی صاحب. خلک شکایت کوي دي ولسمې وزیر له سیمې نه اړیکه نیولې وایي موږ ته ځینې خلک په کوڅو کې موبایل له موږ نه اخلي، پیسې له موږ نه د فنچې په واسطه اخلي، او بل د شپې لخوا هم ځینې سیمو کې داسې هغه کسان چې غواړي خلکو ته ستونزې امنیتي ګواښ پېښ کړي د شپې لخوا موږ نسو کور نه راوتی، کوڅې او ښار او بازار ته نسو تلی. په دې اړه مو څه اجراات کړي؟ څومره مو د خلکو ستونزې ته رسیدګي کړې ده؟ زه به دا ووایم چې کوم موږ د ولسمې اوزې په ساحه کې فعالیت کړی ده یا خلکو ته خدمت کړی وي نو تقریبا زه به داسې ووایم چې د موبایلو غله موږ د دېرش یا دو دېرش تعداد غلم نیولې دي چې هغه مربوطه مرجع ته معرفي کړي دي او د شپې د ورځې موږ ګزمې هلته جریان لري. شخصا زه خپله کوڅه په کوڅه ګرځم،
زیاتره وخت د وکیلانو سره د مولای امامانو سره داسې نور د متنفذینو سره ناستې لرم. دغه رقم شکایت چې کوم تاسو ته د تلیفون د طریقه راځي نو هلته موږ ته دومره شکایتونه نه راځي، زیاتره واقعې موږ تعقیب کړي دي. خلکو مخنیوی هم دغه کسان چې مسله دي، مسله کسان مو نیولي دي غیرقانوني وسلو سره. مسله کسان موږ په ډېر تعداد سره نیولي دي. که زه یې هغه درته ووایم چې تر دې پورې زموږ پرسونل نو په دغه موضوع کې جدي او اقدامات یې کړي دي. چې یو څو ورځې مخکې تقریبا دا تېره هفته کې یو کس خپله خورې ویشتې وه او یو بل کس یې ویستی و، نو هغه د دغه اوښی کېده خو البته د دغه خور نه یې نه، دا یې ویشتې و په کور دننه، بیا د کور نه فرار کړی و، تللی و په بل شاره کې. موږ هغه ونیوه هلته، موږ الحمدلله پرسونل مو بیداره ده، د خلکو همکاري راسره ده. سی هر رقم مجرم می که یو خوا پرار هم و که خلکی مونگ تراخیی سی دای دغه کور تر لاره دال تراغی نو بیرته نیسو. دسی دیر مثالونه مونگ لرو که وقت وی نو زبا انشالله تا سر یو یو شریک کما. لکه دا قاتل می در تویل دا قاتل مونگ دیر زر او پا بل شارک که اونی و دا قانون منگولو تا موست پارا. دیر منانا مولای صاحب لیدون که زنگ واله و سید یو هیوادوال زنگ ویل منگ به لنون مدد ورکو اغه ویل از دما لور دلسم اوزیب سا که اختتاب شولا او کلا هم سه زاوزی ته مراجعه کوم دیوزی مسودین دما غق سی تو غو ناوری او مقابل لور می زنی واسطی کی د مقابل لور می اوریدل کی او دما نو لور می 15 ورځ کی سی اختتاب شوی دلسم اوزی لساین نو مجاهدین یا تاسو څومره کوخه کوي تر څو د اختتاب مخه ونیسئ؟ ښه خبره د یادواري کړه. البته دغه تقریبا څلور ورځې مخکې د دغه سړي دا کومه ادعا چې ده دا مطلق غلطه ادعا ده. یعنې لور یې نه ده اختتاب شوی؟ لور یې نه ده اختتاب شوی، دا لور یې خپله ورتښتېدلې ده یو کس ته چې د هغه په تړاو باندې موږ دوه نفره ونیول. بالاخره ده دا انګازه ډېره هغه کړې وه چې موږ لور اختتاب شوی ده، خو بیا هم هغه سړی هم حاضر سه سره دیدل لوره پرون حوزې ته راغلي وو او هغه لور هم ده ته وسپارله. هغه لور ده سره نه تلله، ده لور یې وویلې چې زه دغه یو مېړه په خدای پور ده او زه دغه مېړه ده. دا لور یې ده خپله ورتښتېدلې وه، دا نه اختتاب وو او نه د اختتاب موضوع وه. الحمدلله دغه رقم شی د موږ په ساحه کې وجود نه لري. انشاءالله تعالی چې موږ پوره کنټرول لرو په ساحه باندې. هم عریضه د اختتاب کړې وه، دوی سره مالکه نیولې وه. عریضه دوی د اختتاب کړې وه، هغه عریضه یې هم پرته وه، قومندانۍ ته یې هم عریضه کړې وه. البته سل شمېرې سره به یې هم رابطه کړې وي، خو هغه اختتاب نه و. هغه ټولو هیوادوالو ته موږ ډاډ ورکوو، موږ سره هر څه پراته دي چې هغه یې د لور خپله ورتښتېدلې وه. لور یې تښتېدلې وه له هغه سړي سره، بالاخره هغه هم راپیدا کړه او په خپله رضا. او البته اوس دا سړی هم وایي چې ما ورسره رضا ده، دا یې هم قبوله کړله چې ما دا کومه ادعا کړې وه، زه په دې ادعا کې غلط څه وایم. په دې اړه خلکو ته څه وایي تاسې؟ خلکو ته څه وایي که دغسې یو څوک مثلا تاسې د مسؤلینو یا د مجاهدینو یا د نظامیانو وخت ځای کړي، عریضه یو شی او بل قضیه بل شی، نو په دې اړه څه وایي هیوادوالو ته؟ زه خو وایم هیوادوالو ته موږ دا پیغام ده، البته دوی چې هغه کوم رقم مشکل لري باید په هماغه رقم موږ سره خبره وکړي. دا خدای نخواسته غټه خبره ده چې دوی وایي موږ اختتاب کړی. موږ هغه ټول توان باندې یعنی کوشش کړی ده، دوی چې د اختتاب خو غټه موضوع ده، کوم چې چې دوی څه ویلي دي هلته موږ گرفتاري کړې ده، راوستیم دي، خلک یې په تکلیف کړي دي، دوی نور خلک په تکلیف کړي دي. زه وایم نه نورو خلکو ته باید تکلیف ورکړي، نه مجاهدینو ته تکلیف ورکړي. البته دې موضوع نه دوی ټول خبر وي چې دا موضوع د ده لور په رضا دغه دوه کاله تر غوښتله، دوه کاله یې ورکوله نه، بالاخره دا لور یې ورتښتېده. دې ته ورته ده چې نورې قضیې هم پېښې شوي چې دوی د اختتاب دعوې کړي دي، خو هغه سیګر کړي دي، راوستیم دي، هغوی بیا په خپله رضا سره تللي وي. ډېره مننه مولوي صاحب. د ولسمې وزې په سیمه کې د موټر تښتوونکو څومره مخه نیول شوی دی؟ هیوادوال شکایت لري، وایي د ولسمې وزې په سیمه کې موټر له موږ نه تښتول کېږي. په دې اړه مو څه اجراات کړي؟ آیا داسې کسان مو نیولي چې هغوی بانټو موټر تښتول؟ د ولسمې وزې په مربوطاتو کې الحمدلله دا ډېر وخت کېږي چې موږ د موټر قضیه بالکل نه لرو. د څو ورځې مخکې به زه دومره ووایم چې دوه موټره وتښتول سو، خو دواړه بیرته د غلو نه ونیول سو او خپلو مالکینو ته وسپارل سو. که چا تلیفوني اړیکه هم تاسو سره نیولې نو دغسې قضیه موږ نه لرو، ځکه چې چا یو دا د هیوادوالو شکایت ده، د هیوادوالو شکایت سکیل ورک سي نو خامخا هغه مربوطه مرجع ته ځان رسوي. نو موټر خو ډېر غټ شی ده،
مونږ ته نه دی راغلی. خو البته زه به دا یادوري وکړم، کله کله داسې هم کیږي چې مونږ هلته په منطقه کې په ساحه کې آزمایلي دي، یو کور ته غله تللي وي، ډېر کم سن لري هغه غله، کور ته تللي وي، ډېر کم تعداد شی وړي، خو د کور مالک ډېره غټه دعوا لري، موټر یې ترېنه ملګري بیولی. لکه پرون مونږ داسې یو قضیه لرو، انډیوالان دي په موټر کې راختلي دي، نو د مونږ د اوزې مربوطه ساحې ته راغلي دي، بیا چې دوی تر منځه هره قضیه راغلي، هره قصه راغلي وي، سره وران شوي دي، دا نورو ملګرو دا یو دانه والی ده. مونږ مجاهدین هغه ساحې ته رسېدلي دي، هغه کسانو فرار کړی، دی په خپله خوله باندې وایي چې دا زه پېژنم، د ما ملګري وو، خو اولین چې دی د قضیې درج کوي وایي زه اختطافولم او ما نه موټر تښتوه، خو در حقیقت قضیه څه شی وه؟ ملګري وو، موټر ته ختلي دي چې په هر مسیر دوی روان و، هر خوا یې سفر کوو، خو د مونږ د اوزې مربوطه ساحې ته راغلل. په مربوطه ساحه کې مجاهدینو د دوی تر منځه برخورد راځي، مجاهدین هغه ساحې ته ځان رسوي، دی د هغه د منګولو نه ژغوري، هغه تښتي فرار کوي. قضیه درجی اول د اختطاف د موټر تښتولو، بعدی په خپله اعتراف کوي چې نه دا مې ملګري وو، یعنی ما دروغ ادا کړی او ما دا مې ملګري وو. نو پرون دا قضیه سوي ده، نن مونږ ته وخت راکړی، زه سبا راځم بیا در سره قضیه شریکوم، دا مې ملګري وو، زه په خپله خوښه د دوی سره را روان سوی یم، په زور نه یم راوستی. نو نن به انشاءالله دوی راشي او دا وضاحت په خپله ورکړي. پېښه یو شی او دا بل شی کوي، دا مونږ د ټولو هیوادوالو نه، حتی دا د مسلمان وظیفه هم ده. نو دا په دروغو کې هم راځي، که چا یو کور ته غله ورسي، زه به دومره ووایم چې دا مجاهدین او دا مسؤولین دومره حده پورې خفه کیږي، شاید چې دا کور مالک به هم دومره نه وي خفه که مبالغه نه سي، نو د کور مالک هم دومره نه وي ورباندې خفه لکه که مجاهدین سي ورباندې خفه کیږي. نو د چا د خفګیان سبب ګرځول، یا د ده اقربه سي وي هغه هم ورباندې خفه کیږي، د ده نه وړي 10,000 روپۍ، دی ادعا د 50,000 روپو کوي، هم دروغ راځي، هم هغه خپل اقربه ورباندې خفه کیږي، هم نور مسؤولین او مجاهدین ورباندې خفه کیږي. دا ډیره ښه خبره نه ده، باید د دین اجتناب وکړي. همدا رقم د دوی د خلکو سره ملګري وي، معاملې وي ورسره، په معامله کې څوک تنه موټر بوزي، نو هغه دوی د دعوا بیا دا شی کوي چې ما نه موټر غلو وتښتوه. ډیره مننه مولوي صاحب. په لسمې وزې په سیمه کې هیوادوال وایي په چیک پوینټونو کې مونږ کلام سے چیک پوائنٹ نہ تیری گنو منگ تو کال تو چوگوشتون نہ لری بیا منگا درئی منگ تو ویسے ولیل چیک پوائنٹ تیر سو چھ بات چلان نہ منگ سر کی پرون ہم یا واد وال زنگ والو پدیاڑا چھ وائی چیک پوائنٹ نو کی مل استراوڑ نکڑی غیر قانونی وسلی مو ہم نیولی یار الحمدللہ سی منگ پچ چیک پوائنٹ نو ہٹول منظم دی دا بہتر ٹول ہواد والو تو معلوم دی سی د موږ چې پوینټو باندې څوک راغلی دي دغه رقم قضیه به بیخي نه وي چې ملګری دې نه وي او بعد دغه دې بیا غږ ورته کیږي چې ته ودرېږه او بیا دې تهدید کیږي یو شی دې ورته ویل کیږي. په چیک پوینټونو کې الحمدلله موږ ډېرې لاسته راوړنې لرو. مثال وایي، یعنی مثال تقریبا 3 ورځې مخکې موږ د چاري یعقوب په چیک پوینټ باندې دلته په اندازه د 50 کیلوګرامه هغه 50 ګرامه دغه چرس او تقریبا 50 ګرامه ورسره شیشه وه، نور یو کیلو تریاک ورسره وو، وسلې هم یو ورسره تفنګچه وه، نو دا هم ټول ورسره ونیول. البته موږ په چیک پوینټو باندې ډېر لاسته راوړنې لرو، دغه د هیوادوالو چې دا کوم شی وایي زنګونه وایي چې دغه رقم حساب دا البته یو رد کوي، رد کوو، دا موږ مطلق رد کوو. مولوی صاحب شما بگوین در سایه اوزی ابدا مردم تماس بگیرن که خانه های ما را میخواین که چپا کنن، یا مثلا میان برام مجاهدین اونا میگن که از این خانه ها برن. این موضوع شاروالی اگر این موضوع را پیش میبرن با شما شریک کرده، این خانه ها را اینا چور کردن یا غیر قانونی آباد کردن، در این مورد چی جواب میتن برم؟ در مسیر سرک که شاروالی اقدام جور کردن و سرک کده، کدام خانه ای که چپا شده یا چپا میکنه خود مالکین میکنه. اگر شما او را از نزدیک ببینین، هر خشت شانه خود شانه میورداره، ولی در موتره کدام اسباب و وسایل شانه که است او رم قی خود میبره. از طریق شاروالی وره امر کرده، وقت داده، ما مردم در جریان هستیم، مکمل در جریان هستیم، ولی این رقم هم نشده که شاروالی آمده به ظرف یک روز در مدت 2 روز
یار خالی کنین او کوچای تانو بار کنه با قاعده بوا پرسات داده شده وخت داده کی خانه تانو تخلیه کنین که ما مردم اینجا از طریق شهروالی از طریق حکومت سرک وسی میشه و با خودشان آتا که خشتا و وسایل و اسبابشان از اونجا بار میکنه میبره نو الحمدلله ای تو یک قضیه نیست که بزور بجبر حتی بزور بجبر هم ضرورت نشده وار قینات داده با قینات و خانه خود تخلیه میکنه و از اونجا وسایل و اسبابشان بار میکنه دیر من مولای سب بسیمه که ما دلسته ما بسیمه که ما غیر قانونی وصلی نیولی دی یو سیمنه وه د وادوال څنګهوال او یو کور ولاد هر وخت ناری وې چې موږ په کور باندې غل راغله نو په داړه مو څه جات کړی وای د کور کې څه ستونزې هم دی امنیتي غوښنه به مې دوی خپل منځ کې څه ستونزې دغه ګروپ مو نیولای دا خو البته ته د ټولو هوادوالو ته ټولو ته معلومات وی چې دغه سي کړنې دوی کوي امیش لپاره په هات کوي مقصد هغه چې کوم یو شای پیږي ان شاء الله موږ پر رسیدګي کړی دغه ډول ځاله مو نیولې وای نصیر په نامو د نصیر په نام باندې دغه سی وډال نیولې د تقریبا دوی سره ډیر ملګری وو چې تعداد کسانی په اتمی حوزه په ساحه کې وسیږي نو دې ته ورته نور هم نیولې دي ان شاء الله تعالی موږ پر توجه کړی دا کپ مشخصه وای دغه کور ولا وای هر وخت په کوڅه کې ناری ولې په موږ غل راغله نو دا کور ولا تاسو نیولې موږ د سیټلا سره کړس نیولې مو دې په ډېر څه وای دوی خپل ملګری راوختل ګوره دا د سې چلو شې دوی د کور کې یو د شراب فابریکه هم دا هم موږ نیولې دا د ملګری راوستل البته ملګری څه کوي چې نور خلک به راوستل موټر والا به راوستل یا به پیسېدار راوستل ځان سره دالته به پیسې ما شای ما تر واخیستل یا به لوس کړ بیا چې کله موږ ته دا سیټلا را کول سو چې په دغه کې مسله دا موږ ورغللو غنم یو د شراب فابریکه راوي وستله تقریبا یو مل تفنګچا ور سره پیسې ور سره شراب نور خارجي شراب ور سره او دا دوی دلته یو باند جوړ کړی وو دا اصل کې نغلو نه د شدا ناری به ولې سی لغره راغله ال دا دوی په خپل راوستل خپل دا کار کوي یو پیسې به واخستې او شای به تر واخستې نور به غسړی تهدید کو تر لاړه به بل اخر منګه دا ونیول غسړل هر سمونیول نو هغه ان شاء الله سمجات ټول ته مخته کړی دی او قانون ته سپارل دی ډیر مننه مولوی صاحب نه مخادرات ته په اړه مڅه اجرات کړی یعنی په دغه د دسی او مسجد د ډیر ولایتونو دلته موټر راځي کابل کار ته داخلي غنه دروازه هم د تاسو دیوځي په سیمه کې ده نو په دې اړه مڅه اجرات کړی غیر قانونی وصلی او مخدره تو کې هم نیولې په دې سیمه کې کچک پوینټ ولري د مواد مخدر قضیه مو سره صف دي و ویش قضیه مونږ د مواد مخدر لرو په دې مسیر کې مو موټر نه شان یا په مسیر کې د لارې کې یا مثلا په سرای شمالي کې داوځي مربوطه ساحه کې و ویش قضیه مونږ داسې د مواد مخدر لرو دې مربوطه او د دېش کسان مونږ نیولې اغه سره طوفان چې همستا توپک همستا موټر هم دي نور وسایل مر سره دي چې هغه من خپل مربوطه مرجع ته سپارل دي او مواد مخدر به زیاده ورسم چې هغه شیشه د پودر دي تریاک دي چرس دي خمخمه په نامه باندې یو رقم مواد دي چې غالبا زګومان کوم د پاکستان د خانه راځي 25 بوتل مو هغه هم نیولې دي چې د انسان د ژوند د تباہي سبب ګرځيږي او خپل مربوطه مرجع ته هم د سپارل دي ډیر مننه مولای صاحب د خلکو پر مخ دروازې دی او ځې خلاصې دي چې څوک راځي شکایت وکړي ورسې لګي ورته وسي خپل مو د خلکو سره لیدنې کتنې کوي مسجدو ته ځي په سیمه کې تاسې شهر کونال تشتون لري هغه هوادوال هم غواړي چې امنیتي ډاډمن وسي د سیمې خلکو سره کتنې لیدنې کوي والحمدلله موږ په خپل ساحه کې ډېر ښه مهنګي لرو له هوادوالو سره البته علماء و سره متنفذین و سره وکیل صاحبان و سره د همیش موږ راغواړو مجلسونه سره لرو جلسې لرو 13 ورځ هم موږ شهر کې اریا کې مجلس درلود نو ټول خو ما هنګ و سره ان شاء الله د موږ د لسمی حوزې دروازې د ټولو هیوادوالو پر مخ خلاصې دي موږ دا ټولو ته ډاډ ورکړای اطمینان ورکړای زه خپل تقریبا د شپې 12:30 یو بجه خپل په حوزه کې حضور لرمه د دې لپاره حضور لرمه چې هر هوادوال په هر ټیم کې یا زنګ وهي یا راسي ز خپل حضور ولرم او د دوی کوم مشکلات سی ویډیو تر رسیدګي وکم او دم ټولو ته ویل انشاء الله یو هوادوال زنګ ولوي د سلیم کاروان خرګوټي شاته دلته څوک دی دغه کبار سامان ټولی او کبار تر څنګ دلته مخادره توکي په پټه خرڅي
پدیاره که اطلاع نداره ی خو اجرات خو باید پیوکی که خلق اطلاع داره بله پدی باندې منگا په بعضی مواردو که منگا اطلاعانی لرو او اجرات هم کړی دی نیولی مم دی لاستراوړنی پکې لرو حتی د مخدره توکو سره ترڅنګ اصلي ارز ده هم سر نیولی نو ان شاء الله تعالی سه منگا پورا رسیدگی کړی ده چې موږ د هیوادوال خبر راکړي موږ هغه ساحې ته پوره رسیدګي کړې ډېره مننه مولوي صاحب له خلکو سره مو لیدنې کتنې کړې دي تر څو د خلکو همکاري هم ځان سره لاسته راوړي او د خلکو شکایتونو ته رسېږي خپله ورسئ خلکو سره کینې وګورئ د اسلامي عمارت له مسؤلینو نه هم هیوادوال غواړي چې له دوی سره وګوري د دوی ستونزې واوري دوی ته رسېدګي وکړي او د خلکو په مخ باندې مو دروازې خلاصې وي باید اندا خو شاید د اوزی مربوطه خلکو ته ډیر معلومات وسی سی زه خپل شخصا د خلکو سره څنګه روابط لرم بیا په دې مورید کې خپل پرسونل یا د ټولي قماندانان کوم سی مسولین وي په وزه کې هغه ته هدایت ورکوم سی د خلکو سره باید د تاسو برخورد دا شی وي خو دمدې نتیجه هم د خلکو مون سره ډیر ښه مینه او محبت کې ډیر وخت موږ د خپل اصولو پابند یو خلق مونږ ته دعوتونه راکوي د خپلو مسجدو او د خپلو مجلسو دپاره هغو ته هم مونږ شراکت پکې کوو تا یادوري وکړله چې خلکو سره مو ناسته څنګه ده مونږ د وکیلانو سره د امامانو سره د عامو سپینګیرو سره باقاعده جلسې لرو هم یې په اوزه کې لرو هم یې خارج د اوزې نه په یو جامعه کې په یو مسجد کې په یو مکتب کې په ناحیه کې هم مونږ د خلکو سره جلسې لرو او ناستې لرو ورسره او خلک د ظاهرا چې مونږ ګورو خلک د مونږ نه راضي دي خوشحاله دي او مونږ هم د خلکو نه خوشحاله یو ځکه دا دومره دقیقه او دونه سخته موضوع نه ده سړی په طبیعت سره پوه نه سي ما سره مخ په مخ سړی پوهېږي چې یاره دا خلک ما نه راضي دي یا دا ناراضه دي مونږ شپه ورځ په ساحه کې ګرځو دوی سره ناسته او پاسته لرو په دې هم پوهېږو چې دا خلک د مونږ نه راضي دي او مونږ نه خوشحاله دي په هغو باندې هم پوهېږو مولوی صاحب یو هیوادوال د تاسې شمېره نه لري د مجاهدینو شمېره نه لري څه اسانې لارې مو ورته پیدا کړې دي چې دی تر تاسې اړیکه ونیسي یا مثلا چېرته ستونزه ورته پیدا شي هغه شمېرو ته اړیکه ونیسي او تاسې ته یې غږ ورسېږي تاسې په ساحه کې ورته ستونزې او تاسې رسېږي ورته وکړي نو کوم هیوادوال چې دي موږ شمېرې نه لري البته چې په هغه باندې موږ سره اړیکه ونیسي باید سل شمېرې سره دوی رابطه وکړي انشاءالله چې موږ به عاجل رسیدګي وصل یو سلونو نشمیرې سره دی وسره سره رابطه وکي ان شاء الله مونږ په سات باندې خبرې کو دا کوم شمیرې ته اړیکه ونیسي سل شمیرې سره باید اړیکه ونیسي سل شمیرې سره چې دوی اړیکه ونیسي ان شاء الله مونږ عاجل خبرې کو نو ان شاء الله دوی ولبا وایي چې کله اوزي ته داخلي کو مونږ سره چلان درست نه کی یا دروازې د خلک په مخ باندې دی او که خلاصې ترڅلور به اتونه ترڅلور رسمیت لري کدي شپې هم یو څوک کوي مراجعه او کې ستونزې لري غواړي کې اوس څنګه اوس څنګه ونه لري ناراضي تر اوځي پورې کوي لري رسیدګي باید ورته وشي البته مخکې ما یاد وری درته وکړه د سید منګه دروازې چلیری ساته د حوزې دروازې چلیری ساته د هوادوالو په مخ خلاصې دي کاغذ شپې کورزبي که هر ټیم دوی کوي شي رسمیت دا مهمه نه ده چې څلور بجې رسمیت دي ختم سنور دي ناراضي هر څه مشکل سي لري هر څوک سي اوراغلي دي یعنی د منګه د حوزې مربوط ان شاء الله تعالی هر څوک پښتنه کوي شي معلومات کوي شي سراغلی دی د شپې په لاس بجې مراغلی دی په ماخام مراغلی په مازیګر مراغلی په هر ټیم راغلی یم موږ دروازې د ټولو په مخلاص دی او موږ ان شاء الله سي پوره اقدام کړی دی ډیر مننه مولوی صاحب مجاهدین مو او تاسو د شپې لخوا هم ګرځي تر څو خلک خامنیت احساس کی غیر پلاني صحه په کوتل خیرخانی په سیمه کې ډیره ده د سیمې د سیغه ډیره لري دی لاوزینه دا سیمه من په کنټرول کې دي تاسو هم په غزمه کوي مجاهدین مال ته ګرځي د شپې لخوا هم لاسترولان د شپې لخوا سوي دي موږ په هر ساحه کې پوستې لرو بیا پوستونه نظارت کو دا داسې نه سي د شپې کو د ورځې نه کو شپه ورځې کو او هغه غزمې سي پوستې په خپل ساحه کې لري یا اوزل لري غیر دا غنه کزیم کما ویندا او زیاده او کجنایی ده دا به قاعده او هر وخت د پوسټونو نظارت کوي التورزی د غفالیتونو مونږ ګورو د نږدې نه تعقیب او تا د پښتنو وکړل سی بیا په شپې غزمو کې نو لاستراوړنې لري کني لري وو مونږ د شپې غزمو کې لاستراوړنې لرو لکه د بیګاش په مونږ درې کسان نیولې دي درې کسان یو ټیکسي موټر ورسره هغه موټروان وتښتېده موټر سره د درې کسانو مونږ نیولی او ځای ته مو انتقال کړی دا د شپې لاستراوړنې دي او د شپې په غش کې یوازې په دې باندې مونږ اکتفا نه کوو
کچیر دی یو چا موټر بیرون ولاړوي مونږ تر ډیره حد پورې هغه ته انتظار کوو کدی راووزي د خپل موټر خوندي کې بیا هغه ساحه ورته سارو بیا نږدې پوستې ته مونږ دا مسؤلیت ورکوو چې په دغه ځای باندې د خیال وي که چیرې د چا یو محفل وي اگر که د دوی سره مونږ په جریان کې نه یو مونږ هلته د نږدې خوا کې د دوی مجاهدین ورته ځای په ځای کوو چې د دوی دغه خوښي څوک خدای نخواسته په یو ناورین او په یو غم باندې بدله نه کړي نو مخکې مخکې نه مونږ که دوی سره جریان کې یو نه مونږ ورته تدابیر لرو دا شپه ورځ او دا خپل مسؤلیت ګڼو هم دنیاوي هم اخروي مسؤلیت ګڼو دا مونږ درکوو چې د دې پوښتنه به مونږ نه کېږي په دنیا کې به ایرانه دا مسؤلین کوي په آخرت کې به هم د دې پوښتنه مونږ نه کېږي د عمارت اسلامي دا اصول دي چې چاته د امیر او د بل بل لقب نه ورکوي د مسؤول لقب ورکوي نو چې وخت یې مونږ ته د مسؤول لقب راکړی ده نو انشاءالله هیوادوالو پوهېږي ورباندې نو د مسؤول ترجمه به مونږ په مزارع مجهولی باندې وکوسي آینده در نه سوال کیږي او واقعا مونږ نه آینده سوال کیږي هغه مو که مسؤلین کوي که په آخرت کې کوي او دا اکثره مسؤلین دا درکوي مونږ خپله دا درکوو که عظیم معاون دا درکوي نو په دغه هغه باندې شپې ورځمقدرمنو میلمنو سپارون کې ګډون وکړو پیغام مو څه د مولوي صاحب هیوادوال ته پیغام مو دغه د هیوادوالو ته چې په هره ساحه کې کوم مشکل پیدا کیږي باید چې مونږ سره رابطه وکړو انشاءالله د دوی ټولو مشکلاتو ته به مونږ رسیدګي کوو او هغه څه چې کومې شمېرې مونږ هغه کړي دي مثال سل شمېرې دي یا سلونه شمېرې دوی سره اړیکې ونیسي او هیوادوال باید مونږ نه واټن ونه نیسي مونږ سره مجالس وکړي او کوي یې یعنی همېش لپاره مونږ غواړو انشاءالله تعالی چې مونږ له خوا نه د ټولو ته د مونږ غېږه خلاصه ده او مونږ خدمت کوو څلېرې ساعته په خدمت کوو مولوی صاحب مهرباني تاسو پیغام څه دی هیوادوال ته ما پیغام هیوادوال ته دا ده چې الحمدلله الله پاک ډېر ښه فرصت راوستی ده حکومت نن ورځ په ډېرو شیانو کې د هیوادوالو سره همکار دی سړی دا نه خوښوي چې اولاد خدای مکه بې کاره او بې تربیه پاتې شي حکومت شپه ورځ په دې باندې بوخت ده مواد مخدر نور دغسې کړنې چې په منطقه کې ترسره کیږي چې هغه انسانیت ته زیان رسوي د هغو مخنیوی کوي نو دوی د خپلو اولادو ته ښه تربیه زمینه مساعده ده باید ښه تربیه ورکړي پاتې څه د مسؤلینو باندې باید اعتماد وکړي مونږ شپه ورځ د دوی په خدمت کې یو د زړه نه دا خوښوو چې مونږ د ګرانو هیوادوالو خدمت وکړو او د دوی په خدمت کې پاتې شو د عبادت په نیت باندې مونږ کوو د خپل هیوادوالو خدمت مونږ ته عبادت ده دا مونږ ته ثواب ده په دې نیت کې نو دوی نه هم دا تمنا لرو چې هر وخت هر ساعت مونږ سره دې په دغه نامه او په دغه هغه باندې نه راسره ملاقات کوي نه دی راځي بلکې یو ښه مشوره ورسره وي نو که مشران وي هغه مونږ خپل مشران ګڼو را دي چې مونږ سره دې شریکه کړي که په منطقه کې کوم مشکل لري ښه په ورین تندې باندې را دي چې دروازې دې مونږ د دوی په مخ باندې خوشحالهیوادوال ته د خپلو سیمو په اړه معلومات ورکړه د لا بریا په هیله مو ډېره مننه خیر اوسئ قدرمن لیدونکو له تاسو نه هم مننه چې مونږ سره ملتیا وکړله هغې خور چې مونږ ته ټلیفون خوهارې عزیزه کې برای ما تماس گرفته بود در سایه کلاله پشته مربوط حوزه چار میشه انشاءالله پنجشنبه بعدی مسئول حوزه چار در برنامه با ما خواهد بود و در او عرصه اجرات کرده و بر شما پس ما پاسخ میتیم قدرمن و لیدونکو تاسو نه هم مننه چې مونږ سره ملتیا کوئ بیا هم یک شنبه تاسو اړیکه اخلئ تاسو غږ یا صدای شما په خبرونو کې تاسو په خدمت کوئ زه به یو دمې ته دمې نه وروسته به د مونږ قدرمن همکار جمشید احمدي تاسو په خدمت کې